راځي کا کته ګوره ماما ته د پښتو غټه پره ادی کی چې پخپو معذور امتلې نشم د ننګ پلار پډنګورو در سره زم راځي کا کرختار دی مبارک ای واستاس دی مبارک شي زما تر پتا سو شمشاد چې سمره ګروپ ته مالکان ته لرو بر پښتنو ته اختر مبارکي څنګه طبیعت څنګه لري خو گزاره کوي الحمدلله د مسافرۍ بس کنه نو بس کوشش کو فکر دی چې عمر سره پښتنو دا ژوند داسې دی کا اختر راشي نو مه په هغه ورځ باندې په کور کې جړاګانې دي مور وای ګل خان نشته پلانې نشته ډینګلې نشته په خوا به د اختر موزه کو کور ته براغه ما په دواړه مخ خپل ک کا خادیر پښتنو په کور کې راشي نو بیري پکې لګه سړیر سرونه دلته سه په سعودي عرب کې سه په دوبای کې سه په یورپا کې مزدوري کوي دا بدبختي دا بدنصیبه ده زمونږ کله ختمي راځي دا خو د رزق خبرې هم دي زمونږ په دغه امه کې دا راځي کم ځای رزق یې هغه په سبا دی الله ګرځي نو دې نه له بسړې سو وي دا پښتنو دا رزق یې سټیر به شل نه ها دا وساره دا ډیر مانی نستا سو هغه یو خوب دی چې می خوبونه ور سره تل دي د زندګۍ نه می خوندونه ور سره تل دي او چې پدې پوری کنده اوتلا چې پدې پوری کنده واوړې د یوازې نه وا چې پدې پوری کنده واوړې د یوازې نه وا د ډیر خلکو امیدونه ور سره تل دي او زما قاتل تا د فرار لار معلومه نه وا زما قاتل تا د فرار لار معلومه نه وا زما د خوانه لخکرونه ور سره تل دي او زما د چم د کونډې زوی چې براشي کنا زما د چم د کونډې زوی چې براشي کنا مور بدوي د دوا غرونه ور سره تل دي شاید خان